السلام علیکم، مانو مجاز احمد دیتا سلای اور اغلم دا زمو سبزی منډی کم نه میو بوټی چې شنشی وی دی هغه تاسو ته هایم دا انزر دی پانی کړی دی نه موږ سانګي وهلې یو کم نه دی تازه پانی کړی دی ناسی امرود دی دا زمو په منډی کې لو کاټ ولاړلی تقریبا چې نو کاټ اکړې اندیش نشنا دا ګور تاسو کتلې شي دا لو کاټ بوټې دې تقریبا دا بوټې په ګر ټول نه خېستا او خپل ولاړ دې نو نه موږ سانګې کټ کړو دا غلطې م کړو دا غې په وجه چې کم نه دې نه وي سانګې کړې دې په هغه سمزې نشي دا امرود په کې بیا هم خري امرود او دا غې انځر دې خو دا په کې بیا هم خري او نور بوټو سانګې نه دې کړې نظم په منډې کې چې کوم نه ولاړ دی او 13 ځله چې 13 شوه غي سره زمنګ د منډې دیواله مغرزي دی امخ کې نه کړک شو نو بس چا خبره چې هغه ځله چې کوم 13 شوه غي سره د دیوال غرزي دی له زمنګ د منډې دا چې کوم نه دا نام نه مرود بوټي دی دا دیوال زمو غرزي دی دا ځله سره آواز تاسو ته درځي او کنه دا راته لیک کمنټ کې وایي چې آواز درځي او کنه دا دیوال زمونږ زلزلې سره غورځېدلې دی نه مخکې د دیوال هغه سره غورځېدلې خو هغه پته نه چې څه سره غورځېدلې هوا پرې راغلی وه که څه زول سره دا بله ورځ چې کومه د ماسوتنې زلزله راغلې وه د هغې سره غورځېدلې دا بل یو د لوکاټو بوټی دی زمونږ په منډې کې د د لاندې نه وچ شوی پاڼې کوم وچې پاڼې وې هغه باران ماران سره غورځولې دي او نور چې کوم دی دا هم شین شوی دی دوباره دا وچ شوی وو دلته دې هم لو کاټ کړي دي دا بوټی په کې لږ ښه روان دی دا امرودو بوټی دی او دغلته هغې ته توت وایي که ګلتوت ته څه ورته وایي دغه بوټی هم ښه دی پاڼې ماڼې کړي دي او دا بوټی پکې راټول نو ښکلی پکې چې کوم نه دا لو کاټ چې کوم نه ډېر زبردست شین شوی دی او ها ما ویډیو کې مې زما آواز زریا یو راتو لیکل مظلوم الطاف وای او جی بس صحیح چې آواز زریا دا غټه خبره ده دا د امرود بوټی دی تاسو ته مو وی موږ هلته دا کړو چې دینه موږ سانګې کړ کړې موږ دا به غټې غټې سانګې وکړي خو هغسې یې ونه کړې او شین شوي دي شنې شنې د هغې کړي دي خو لکه هغسې سانګې به ونه کړي په دې سپرلي کې او انځر ماشاءالله ډېر زبردست چې کوم دی روان دی انځر چې کوم دی سانګې کوي او دغسې دغه امرود هم دی باقي خو نور بوټي هم پکې ولاړ دي هم تاسو ته ښیم دا زمونږ سبزي منډۍ ده په 400 سر ډیرو کې ټیک ده که څوک درځي نه ګوري دا زمونږ سبزي منډۍ ده په 400 سر ډیرو کې او دې ځیګر شه مونږ کرکټ لګو مونځ نه ماسپښین مونځ نه پس مونږ دلته کرکټ لګو دا وکټې مونږ غورځولي دي ولې چې روژه شو نو پرون مونږ لږ ساعت ولګو خو هغسې مزه یې نه وه د کرکټو روژې مزه وه خو د کرکټ مزه نه وه ځکه چې سړی په لوګۍ باندې نو په ناره تنده باندې چې ته بیا کېږي دې ځای کې مونږ کرکټ لګو هغه ځینې چې کوم دی نو بالینګ کېږي دا زمونږ وکټې دي او هغه مخامخ چې کومه ایریا تاسو ښکاري دغه دیوال چې کوم دی دا چکه چوکۍ او دې طرف ته چې هوایي لاړ شي نو بس اوټي او مخامخ که لږ ځای تاسو ښکاري هلته چې لاړ شي هوایي چکۍ هغه هلته اوټ نه وي صرف مخامخ بونډري دی زیات تر بارونو پکې دا برجۍ راړئ ډز ډوزي دلته څومره مضبوط شاټ مې یا بار ته واړه چکر راړی یا چې کوم دی نو پرجې راړی دا زمونږ نور بوټی دي شنډۍ دي دې نه موږ سانګې والې وي دا غټې غټې ونې دي تقریبا خو بس دې نه موږ سانګې ټول نه موږ سانګې په دې وجه ولې موږ دا به غټې غټې سانګې وکړي خو هغسې ونه کړې هغه سر ته چې کومې شنډۍ تاسو ته ښکاري هغه شنې شوي دي هغې دغه کړي دي سانګې کړي دي دې نور ولې نه دي کړې دې وجه دا ده چې په دې باندې نور نه لګي یو خدا بلډینګ دی ساره چې نور روخي جي تواړې دغه سوري بي بیا چې نور په مین شي بیا په دې بلډینګ سوري بیا چې هغه طرف شي تقریبا دغه بلډینګ سوري پر راشي نو دې شندو اړولې نور اونې لیدو په دې د سپرلي کې نو بس دغه وجه کم نه دي سانګې نه کړې او دا پکې د املوک بوټې خدا راته سپتن شي دا تور املوک دی او د سور املوک دی
تقریبا جي تور املوک ته ډیر خلک وي دلته وي دا تور املوک ته خو زه وایم که دا سور املوک ته دا بګي ماشاءالله ډېر ښکلی شین شوی دا باڼه سه موده تړلې دی چې د هغه شي سیده وخي نری دی تنه ډېر نری دی خپله تنه ده ورسره باڼه سه موده تړلې په دې ورځو کښې لږ لږ چې کم دی نو سبزي راځي سبزي ډېره نه وي په مارچ کښې زمونږ سیزن شروع کېږي او انشاءالله روژه را مخکې شوې د هغې وجه چې کم دی نو نور کله زمونږ روژه کښې سیزن شروع وي اوس چې کم دی روژه را مخکې شوې نو د هغې د وجې سبزیانې لا نه دي چالو شوي دا زمونږ منډۍ ته سبزي راغلې ده خو دا ډېره کمه ده دا دې ځینه واله دا زمونږ سبزي منډۍ نه ده دا دې ځینه واله چې کوم ځینې تاسو ته مو وښودل د هغه ځینو پورې دغه برنډه شوه دا مخامخ ځای شوه هغه ته واړه چې تاسو ته کومه ښکاري اخوا ځای چې تاسو ته ما کوم وښود هغه مېوه بوټي چې پکې ویل دا ټول ډک وي تاسې دې خوا چې کوم بازار کښې ځینې دا ټول ډک وي داسې او دې ځینه چې کم دی دا سبزي مونږ لګوو داسې دا لږې لګي نو مونږ مخې ته لګوو داسې او بیا چې کله سیزن چالو شي نو زیات تر سبزي چې کم دی مونږ دې ځینو باندې لګوو دې سیټ ته دې سیټ ته اکثر په دې خو خټکي ډېر زیات را ځي په دې علاقه باندې چې کم دی سبزیانې ډېرې کېږي خټکي په کښې بیا ډېر زیات کېږي ډېر بې انتها دا زمونږ د ړومبۍ زمونږ منډۍ ده ورپسې بیا دغلته د ماما منډۍ ده زمونږ د ماما منډۍ بیا ورپسې چې کم دی نو نورې منډیانې دي اخوا تقریبا اته منډیانې دي په دې علاقه باندې او ټولې ډکې په سیزن کښې تقریبا میاشت بس په خټکي چالو کېږي او سبزي خو بس چالو کېدو واله ده ورځ دوه یا درې څلور پکې پاتې دي او دلته مونږ د نایټ سیټ اپ هم کوو انشاءالله دلته اوس کم دی بېګا مونږ مشوره کړې دلته به نایټ کرکټ هم لګوو د ختم نه پس مونږ ختم کوو الحمدلله نو بس د هغې نه پس چې کله تراوی وشي ختم وشي د هغې نه پس به بیا دلته نایټ ټورنمنټ وي او ګیم به کوو دې کښې نن به فلش لایټ یې لګوو دغلته یو به هغلته مخامخ په چې کم دی نو لګوو دوه به لګوو چې دې طرف ته مخامخ شي بیټسمین ته چې کم دی بال ښکاري شي رڼا ورته د دې طرفه بیټسمین ده نو بیا به نه ښکارېږي چې د هغه طرفه بیټنګ کوي او به دا زمونږ ایریا ده تاسو ته به هر ایریا هم ښیم عمران وایي چې دا کوم ځای دی وروره دا چارسده کښې سډیرو ده یو چارسدې یو علاقه ده مردان طرف ته سرډېرې وته وایي دا بالکل له سډیرو بازار دی بس دغه سړک به تاسو ته ښکاري دقلته ګاډي ځي را ځي دا بالکل له سډیرو بازار دی ها او دا چې کوم زمونږ دیوال غورځېدلی دی د هغې نه دا ایریا غونډه ښکاري دا غونډ پټي د هغې نه ښکاري او داسې بیا شا ته غونډې منډیانې وي هغه طرف ته داسې تاسو ته به ښکاري هغه چې کوم دی بازار دی بجلو ستنې تا ته ښکاري دا د بازار مین روډ دی بالکل داسې تللی دی لږ شانتې به رازوم کمه دا بالکل تاسو ته په بجلۍ ستن سره سټریټ لایټس هم ښکاري چې کوم لګېدلي دي داسې دا چې کوم دی نو بازار دا سډیرو بازار مین روډ دی مردان روډ چې ورته کوم وایي سټریټ لایټس دي لاندې چې کوم دی نو دغه لګېدلي اسماء الحسنى الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الرازق دا نومونه لګېدلي دي او بس دا لایو رالم چې دا موسم هم داسې و تاسو ته وښیمه بس دلته سهار راشو منډۍ صفا کړو بیا د هغې نه پسې کوم دی دغه لږې لږې سبزي په الحال را ځي او بس اوس هغه لې سبزي راله زه هغې له ورتمه سبزي کوزومه بیا لایو باندې هم صحیح ده تاسو ته به ښکاري چینچې راله هغه سبزي کوزومه بیا به لایو راشم صحیح ده دغه تېز رفتار وي چې کوم دی نوره ټینډه یا بادرنګ صبه راغلي وروسته تاسو ته ښیم صحیح شو دا نوره سبزي راله ټینډې دي
چا په نوم دي؟ سبیله. خلیله. خلیله نن نوم را غلط شو کنه یار ته ولی دا کی دا موبایل بدل ته برو دي ها دا له ګونی سره یار مونږه لا یو سی ہلو سڑے رو کے دا ٹینڈا میرا اڑیا دا والا ٹینڈے میرا اڑیا سڑے رو کے کلا ہاں دا 15 دا غری 15 ٹینڈا دا خلیل 15 بس ہو کیا تو بگی نشتا صحیح شدہ کرائی بالی استادو کرائی بالی سو روپے تری سو مارسلے ایک نمبر کرائی دا والے لگا دیس تین سو روپے کرائی وار کے خرید لیکن والے کرائی وار کرائی دا والے کرائی خرید پر تین سو یا نیک نرہ والے یا راشی بات نرہ والے راشی نو زیلی کا مراشا دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ پندرہ شاپر دی خا خلیل ہاں ہاں صحیح ہے کیا ہمارے صحیح خلیل 15 داتا سو کے دل نور سبزی برالا بس سبزی شروع کے دو بعد تقریبا یو گاڑ با تو دیکھے کہ دیش من برابر لا سو کے حال ہے کہ زمین نہ دم نہ تر دے یہ کم نے منشی نہ اسوی نازے او دا زمین کا دفتر دے دل سے کم زمیندار راضی اگے کی نہیں دن نزه دن نخون بیا بیل سیٹ اپ ده خودل ده کم زمین زمیدار رازی غی که نیدا زمین ده سو تاوی ده چه و پا حول و خراک سا گلو خیدی من سو سخو روجه شده دی مکمل چوٹی ده ده لوکو او ده زمین ده بتار دی دیسی کسی کم نی زمیدارم که نیدی کم مزدورانی دلتا سارا زمان آغمان دلتا چه کم نیدو سملو بس الحمدللہ چانی مازونم دی پکی او دا چې کوم دی نو زمونږ لګېدلی لا اله الا الله محمد رسول الله مزه ویلایت می جوړو مې چې تاسو ته منډې خیم چې موږ دلته څنګه ټایم تیرو ویډیو په شي بیا په کې او کسو وی اتیق مروت وی دا کم زیاده دا سر ډیری 400 سر ډیری او که 400 نه پیژنې 400 سپیشاو سره خوا کې زله ده او بیا په هغه 400 کې کوم نه دا سر ډیری بازار دی صحیح شو ډیر مننه الله می ستکه